بسم الله الرحمن الرحیم. د جګړې په شدت کې لا هم د سولې حل لارې لټول کېږي. د قطر یو پلاوی هم کابل ته راغلی. ولسمشر غنی او همدارنګه نورو سیاسي مشرانو سره یې ولیدل او د بحث موضوع به هم د سولې بحث و. ځینې سرچینې وایي چې دلته د یوې ښې سیاسي حل لارې او یو سیاسي جوړښت په هکله هم قطر کوم وړاندیزونه درلودله چې زمینه ده برابرش دې ته چې د یو ګډ حکومت د جوړېدو لپاره طالبان سیاسون او ځینې قوم مشران سره وکړه وکړي. ولې دا یوازې یو احتمال او د یوې اوازې تر حده ده. مهم مسله دا ده چې پر څه جوړ راتلی شو. تېره ورځ بادغیس کې جګړه والا طالبان د څو ساعتونو دپاره راغله. د بادغیس مرکز ته دننه شول. وروسته حکومت ورغی بېرته تلفات طالبان ته واړول او بادغیس یې بېرته ونیو. د مرکز د بادغیس تصفیه کړ. دغه قصه روزانه روانه ده او خبرونه همدا دي. طالبان یو سیمه ونیوله، حکومت بېرته ورغی هغه سیمه ونیوله، او تلفات دي او جګړه ده. دغه جګړه بې سرنوشته ده، بې پایله ده. د افغانان توقع داده چې یو نتیجې ته ورسیږو. اوس که نتیجې باندې بحث کوو، د سولې ممکنه حل لاره څه ده؟ پرون تهران کې سره د یو درې اړخیزې ناستې په ترڅ کې چې د ایران د بهرنیو چارو د وزیر په ګډون باندې د جمهوریت ځینې استازي د یونس خاني، عبدالکریم خرم او سلام رحیمي لخوا او اخوا ته د طالبان له ادرسه د شیر محمد عباس ثانیزي په مشرۍ یو پلاوی دوی خبرو اترو ته سره کېناستل، مقدماتي خبرې وکړې، پر سولې خبرې وکړې. یو اټکل دا هم دی چې د تاثیر ګزاره سیاسي د اول درجه شخصیتونو لکه بخاري ولسمشر حامد کرزي، ډاکټر صاحب عبدالله او ځینې نور جهادي مشرانو باندې په شمول باندې یو پلاوی لاړ سي او طالبان سره خبرې وکړي. ولې دې دقیقه نیټه نه ده معلومه. پر څه قناعت کولی شو؟ طالبان پر څه قناعت کوي؟ حکومت پر څه قناعت کوي؟ حل لاره څه ده؟ یو نوی سیاسي جوړښت که سبا ته اعلان وکړو چې ځو یو موقت ادارې ته، آیا دا هغه حل لاره ده چې طالب حکومت او سیاسیون به یې ومني؟ که سبا ته وایي چې ځو یو لویې جرګې ته، هغه خبره به ومنل شي؟ که سبا ته وایي چې ځو بین الافغاني واقعي معنادارو خبرو ته، آیا دا لاره به ومني؟ هغه سیاسي فارموله چې په دغه مقطع کې د سولې خبرو په باب باندې موږ نتیجې ته رسولی شي هغه څه دي؟ سلام، وختم خیر. تودو بحثونه خپرونه زه میرویس خانکزی ته وړاندې کوم. درې محترم مېلمانه به راسره خپرونه ګډون لري. اوس به الله سره د اسکایپ لارې له امریکا څخه سیاسي شنونکی ښاغلی عزیز ستانکزی مېلمه دی، او دلته په سټوډیو کې راسره د پوهنتون استاد ښاغلی محمد صابر صادقي، همدارنګه د پوهنتون استاد ښاغلی عزتالله پېژاندم راسره مېلمه دی. تمالور پلان شي وکړه سره یو ځای شي. په خیر راغله استاد، سړی مشي. ستانکزی صاحب تاسو هم سلام وړاندې کوم. خیر سي، مهرباني، سلامات سي. له تاسو پیدا اوس ستانکزی صاحب، اوس لکه ما چې مقدمه کې ویل، هغه فارمول چې په دغه مرحله کې چې جګړه روانه ده موږ سولې ته رسولی شي، هغه فارمول څه دی؟ حکومت انعطاف وکړي، طالب یې وکړي، کوم بل څوک مداخله وکړي، منځګړی راشي، دواړه جهتونه کښېني، هغه د ځینو سیاسونو په اصطلاح موقت حکومت ته ووایو، کومه سیاسي فارموله ده چې موږ له دغه بې پایلې جګړې څخه چې نه طالب کولی شي نظام افزن را سکور کړي او نه بېرته طالب د محوه کېدو وي، په دغسې بې پایله جګړه کې موږ یوې سولې ته ورسي او روزانه دغه ناورین او بحران مخه ونیسي، هغه سیاسي فرمول څه دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو دمخه تاسو ته، ستاسو ګرانو مېلمنو ته، د شمشاد تلویزیون محترم اورېدونکو ته خپل سلامونه ولیک کېدی رسو. نن په افغانستان کې دوه مهم ناورینه دي. یو جنده د طالبانو سره سي روزانه دواړو خواوو ته ډېر زیات تلفات ورکوي او عامو خلکو کم پکې مصدومېږي. دوم، دغه وایرس ده سي هره ورځ په لسګونو کسان په افغانستان کې څه سي په جهان کې په تاسې وینئ چې لوی ناورینې رامخته کړی او په داخل د مملکت کې هغه ده موږ وینو چې څومره کسان خپل ځانونه د لاسه ورکوي. راغلو په اصلي موضوع د افغانستان د جنګ مسله. داسې طالبان په دې باندې پوه شول چې اوس امریکایان د افغانستان خپلې پښې سپکوي، وځي. دوی په ډېر یو لوی تهاجم باندې لاس پورې کړ چې دغه په ترڅ کې یو تعداد ولسوالیان یا محلات ونیول. اما دوی نه خبره او نه ببره یو ځل د افغانستان د خلکو په مقابل کې مخامخ شول. د افغانستان پاسونونه دا ټول د دې دلایل دي چې طالبان دې ته حاضر کړي دي سبا د سیاسي لارې نه دا موضوع حل کړي، ځکه د دوی پایده پای شکستونه او د دوی مړي په میدان د جنګ کې چې سر په سر پراته دي، دا ټول دا باید ګرځي چې دوی په هر شکل سیاسي باید دغه شکل به سانګزه صاحب، دا شکل به کوم شکل وي؟ مونږ ته یو سوال پیدا دی اوس چې طالبان سره خبرې وکړي، هماغه پخوانۍ خبره د عمومي عنوان تر حده مطرقوي، وایي مونږ یو بشپړ اسلامي نظام غواړو، خپلواک افغانستان غواړو. ښه ده، خو نو هېڅوک یې مخالف نه دي، ولې په جزئیاتو طرحه څه ده، اصلاح دپاره لاره څه ده، په جګړه خو نه کېږي.
دا هیڅ هیڅ وخت طالبان واضح نه کړل چې کوم مالفو ولاړ دغه سی نظام وړنی او الگو وړاندې کړل، او چې حکومت تم راشي غوې مو جمهوریت بقا غواړو او د طالبان ته تا د سولې دروازې زموږ پرانیستې دي، خو هیڅ وخت هم دغه نتیجې ته ونه رسیدو. کومه هغه تاسو ویل چې په هر شکل وي، او دا کوم شکل معقول دی؟ طالب راشي، حکومت راشي، څنګه جوړ جاړی وکړي، د چا په وساطت یې وکړي؟ یو خدا داسې طالب نه طرحه لري، امروز د طالب په قول و قرار اعتبار شته، او دا خبرې هم چې دوی وایي چې موږ یې دلته پیل ول د تربوزه دا عملي بڼه خپره نه کړي، دا معنا د دې لري چې طالبان بیا هم وخت کوشي کوي او غواړي چې جنګ ادامه وکړي. ولې هغه فشارونه مثلا په طالبان راغلي او د پاکستان د خوانه چې دوی دکتې کېږي، او بیا هم پاکستان په دې اوس پوهېدلی چې په افغانستان کې نظامي لار د حل نه ده، او اوس طالبان ګوري ایران ته یو سفر کړی ده، او ایران هم غواړي چې په دې موضوع کې مداخله وکړي. امریکا یو ساعت مخکې دلته اعلان وکړ، وزارت خارجه د نماینده چې امریکایان محتاطانه دا موضوع تعقیبوي، او امریکا خوشحال دي په دې چې هغه هیوادونه چې د افغانستان شاوخوا سایبانډ دي په دې موضوع کې خپې وړاندې کړي، او د دې موضوع د حل په مورد کې دوی هم خپل کومکونه او وړتیا وښيي. بله، شکل د نظام هغه شکل د ګورې تاسې د اسلامي موضوع مطرح کړه، افغانستان اسلامي مملکت ده، طالبان دا خواست باید کنه که چې موږ بشپړ اسلامي نظام دلته غواړو. کوم نظام غواړي؟ امارتي غواړي؟ څه غواړي؟ افغانان له دې نظام نه چې دغه قانون چې اسلامي قانون دی، له دې نه تېرېدونکي نه دي، شل کلنې لاسته راوړنه نه څوک تېرېدونکي نه دي، او هغه څه چې په نظام کې نه موږ وینو د دې شکل او تغییر قابل د دې نه ده چې خلک د دې ته سر پیکي. بله، طالبان که د جنګ وار کله جنور ورته هغه تاسو ویني د طالبانو شاخ او شاخ شکستونه. یو یو څه تاسو مخکې مې اشاره وکړه جناب سنگزی صاحب، چې تاسو ویل دقیقا د طالبانو خپل محاسبه یا د نور ځینې وادونو محاسبه چې ګواکې طالبان په زور وتونیږي ډېر څه ترلاسه کړي، هغه تقریبا لکه تاسو چې ویل غلطه ثابتېږي. پرون د بادغیس جګړه، دغه د ځینو نورو جګړو کې طالبانو تلفات، خو جګړه د بدبختي ده، په هر حال کې هر خواته تلفات هم وي، په عموم کې جګړه بدبختي ده، ښه انتخاب نه دی. تاسو ویل چې طالبان اړ کړي دي، واقعا طالبان د سیاسي تفاهم ته د خبرو لپاره کېناستو لپاره حاضر شوي دي، مجبور شوي دي، کنه لا هم دوی محاسبه کوي چې په زور کولی سو؟ اوله خو دا مجبوریت ده چې دوی را کش کړي دي چې دوی باید خبرې وکړي. دوم دا چې مخکې مې هم ویلي چې د پاکستان هغه سیاستونه چې د افغانستان په قبال کې وو او دی، هغه دې ته بیا هم اړ کړي دي چې په افغانستان کې د جنګ له لارې نه شي کولی چې دوی کامیاب شي. درېیم دا هغه شکل د حکومت چې په افغانستان کې باید وي، هغه باید په خلکو په دې ارادې په اساس وي، په خلکو باندې تمکین وي، ځکه نن ټول ولسونه پاڅېدلي دي. نن جنګ د حکومت او طالب موضوع نه ده، او دغه ولسونه هم د حکومت د دفاع دپاره، د نظام د بقا دپاره نه، بلکې د خپل افغانستان د بقا دپاره دوی راټیټ شوي، او د هغه دلایلو چې دوی لري چې په افغانستان کې واقعا تعرض ده، د پردی تعرض ده. تاسو روزانه وینئ چې پاکستانیان هره ورځ په هر میدان د جنګ کې دوی مري او مري پراته دي. ولې شکل د دې چې سرقم حکومت باید جوړ شي؟ بیا هم تاسو بله لوی جرګې د نوموړي سره هغه فیصلې چې لوی جرګې استازي کوي رانیسي، د خلکو په خلکو ته قابل د قبول ده. اما که دا طالبان وایي چې موږ سوچه اسلامي حکومت دلته غواړو، او موږ امارات غواړو، دا غواړو، هغه د تاسې ګورې خلک مقابل کې ولاړ دي، یو طالب به پس له دې نه تاسې ونه ګورئ چې په هغه ځایونو کې چې د خلکو پاسونونه دي هلته عملیات کوي. دا خو یوه شروع ده، ډېره مننه. اما بهتره دا ده چې طالب حکومت هم سیاسي قرباني ورکړي، طالب هم ورکړي، بالاخره دلته یو نظام جوړ شي. دقیقا، ډېره مننه. سلامات سي سنگزي صاحب، ان شاء الله بیا هم تاسو سره ګرځو. صادقي صاحب، پرون یو رساله یو رپورت ورکړی دی چې طالبان یو طرح باندې کار کوي، او چې شاید ویس پرګرش طالبان رسما نه ده تایید کړی، حتی بعض موارد کې رد کړی ده. په هر حال او ټوله خبره دې ته راغلې ده چې کومه طرحه مؤثره ده، کومه حل لاره مؤثره ده، کوم سیاسي تقسیم مؤثر دی. د جګړې امتحان ټولو وکړ، طالب به خپل زور وازمایي، همدغه آخري هغه نهایي زور او قوت و، حکومت هم ولیده، هر څه او ټولو افغانانو متاسفانه دغه بدمرغه جګړه ولیدله. اوس
سربیره پر دې چې موږ یو کلنه وقفه ونی ولا بدمرغه وقفه چې هغه جګړه او اواز جګړه پکې تیزه شوله اوس بیا هم دې نتیجې ته شاید ورسیږو یا شاید طالب مجبور شي حکومت خوایز په خوانه حاضر ما چې یو سیاسي حال تلاش شو سیاسي حال ترسیمول شو چې یعنی څنګه یو سیاسي حال معقول دی بسم الله الرحمن الرحیم اجازه راکې په سر کې تاسو ته استان اگزیسټیو ته تخنیکی همکاران او ټول لیدین کو د شمشاد تلین لیول تلویزیون ته خپلینې کې هیله سلامونه ولاندې کو ټول ته معلومه ده چې په افغانستان کې د سلويخ کالونه په دې خو ته په لشي په افغانانو باندې دغه جنگ تر ننه پورې ګټون کې نه لري که چیرې خدای نه خواسته اتیا کال نور ورسره اضافه کې بیا هم دا نظامی لار نه لري یوازینی لار چې کولی شي چې افغانستان د دې بدبختۍ نه وژغوري او د مظلوم ملت نور د دې جنگ او د دې بدبختۍ د دین خلاص شي مذاکرات دي هغه مذاکرات چې صادقانه د زړه د خلاص نه وغواړي هر کله چې مونږ دغه پوی ته ورسېدو او دغه خبره په ځان ومنله چې تر ننه پورې په دغه خبره باندې په دې اصلي مهم ټکو باندې نه طالبانو تمکین کړی دی سل په سلو کې نه طالب حکومت حاضر شوی دی چې دغې طلبۍ کوي په دې معنا او په دې مفهوم درسته ده چې 15,000 د طالبانو بندیان خلاص شو حیات لاړو مذاکرې ته قطر ته دفتر ورته رسما پرانیستل شو د افغانستان په حکومت په مشورو سره د افغانستان په پاسپورتونو باندې طالبان سفرونه کوي لیکن هر کله چې یو اجماع داخلي په کابل کې جوړ نه شي ته دا یک خبره یقین ولاره چې سلویخ کاله نور دوام وکړي موږ به ځای ته نه رسیږو طالبان تر ننه پورې صادقانه یوه قدم هم ولاکه اخیستي تاسو وګورئ نه څه کوي مثلا طالبان که تحلیل پرې کوو دقیقا خو موږ خبر نه یو د طالبانو پلان اوس څه دی کله چې دوی یو قدم هم صادقانه نه اخلي کله چې دوی لا هم تصورات بل څه دي څه کوي په جګړه یې کولی شي ګورئ همدغه خبره ته زه راتلمه د طالبانو حرکت یا د اوسنۍ کلنې په دې معنا او په دې مفهوم دی چې د فرض جماعت هلته کې جمع ولاړ دي خلک فرض موس کوي یو سړی دلته دا جمع پریښی دی او هغه کوین ته ورغلی دي نفلونه کوي هلته په قطر کې یو کال کېږي د خدای دپاره چې مذاکرات بین الافغاني آیتان ناس دي او مونږ سفر کوو مسکو ته مونږ سفر کوو ایران ته ایران سره زموږ مشکل نه دی دلته نه ایرانی موري نه د ایرانی کور خرابېږي دلته افغان موري او د افغانانو کور خرابېږي اوس ته یو نسه قانوني وګوره ته اوس ته څه یار وره هر څه ځان ته یو منطق لري که دا د مذاکراتو خبره د سولې خبره ده دا شورای عالي مصالحه څه دپاره ده ګورې مونږ په کار دادي دغه دا سالون ته چې راځو دغه استودیو ته چې راځو دا یو دروازه لري داسې نه کېږي چې دلته هم زینه کېږي هلته هم زینه کېږي څوک په دروازه لاړ شي څوک په زینو وخیږي دا خو غلطه همدغه پراګندګي ده پراګندګي ده زه دا وایم که طالبانو ورونه دې وطن کې لږ هم زړه خوږیږي دې وطن کې زړه دردیږي دې ملت باندې زړه خوږیږي خو د خدای دپاره زه دا نه وایم چې ته کوم شی لرې کوم شرایط لرې هغه تورې کېده راشه یو وره دا اوربند ومنه هر کله چې اوربند قایم شد ټول خلکو ذهني نه آرامیږي نور به د افغانانو وینې نه تویږي بیا به څه فکر کوي استاد چې څومره د ځینو طالبان د وشي له سیاسي بوده چې طالبان قانع کړی شي زه په دې عقیده یم تر کومه پورې چې یو بین الجهاني یعنی مطلب مې د ملل متحد نه ونیسا تر امریکا پورې په پاکستان باندې مکمل فشار وارد نه کی په ایران باندې فشار وارد نشي تاسو خو صرف خلک د پاکستان نوم اخلي خو دومره رزیل چې ایران د پاکستان هم نه دی دا یو واقعیت دی که څوک خفه کېږي که څوک خوشحالېږي بېشک لاسي آزاد خو مونږ مسؤلیت لرو الله ته او د هېواد ته چې هغه خبرې وکړو کوم خبره چې واقعیتونه دي تاسو دا وګورئ اوس که ایران غواړي چې مونږ سره مرسته وکړي ښه به دا نه چې طالبانو سره اړیکې شته رابطه یې شته دا یو لومړی وار نه دي تاسو رسمي بلنه ورکړه طالبانو ته تاسو ته په یاد سفرونه وکړو چې دې راړ شي قطر کې مذاکرات سره او بیا خلک هم ندي چې خلک وي چې تصمیم نیول کې نیون کې وي په هر حالت باندې طالبان زما په قیده او زما په هان فقط غواړي وخت کوشي وکي غواړي چې د زور د لارې نه بیرته افغانستان ونیسي او بیرته خپل امارت اعلان کړي خو زه ورته لیکم دا محاسبه غلطه نه ده دا ممکن نه ده هیڅ امکانات نشته زه درته لیکلی درکم کچېرې دې یو ولایت هم ونیول راشي د چارې کې ما ادام کړي
کیدی شي چې یو سات دوه سات د پاره ونی سو ولی سات دا ډیره ګرانه کار ده خبر دا نی تر څو پورې چې تمره زمرم دا ټول ستا ورونه دي تر پرونه پورې ناره ده وهلې چې دلته امریکایان دي اوس امریکا مې نه ملالو باګرام مهم ترین اډه و چې دغه زینم او نور خلاص نور خلاص دي اوس بچا سره جنگي خپل هیواد سره خپل ورور سره قران کریم کې وي بسم الله الرحمن الرحیم انما المؤمنون اخو هر څوک چې لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وایي د زمکه په سر چې په شرق کې دی په غرب کې دی په شمال کې دی په جنوب کې دی دا یو بل سره ورونه دي نو بیا د ورور وینه ته څنګه ځانته طالب وله چې اجازه ورکړي تخبر ورور وینه ډیر مننه استاد سلامات سلام دادا بل بیا هم بحثونه دوام لري بیا هم خره غلاس سانګزه دغه فرصتونه کله کله سوء استفاده هم کیږي مطلب دا چې طالب لا خبر نه وي دلته نوي نوي سیاسي فرمولونه وړاندې کیږي چې راځي طالب سره دغه سره جوړ راځي موقت حکومت جوړ کو بیا طالب راځي اوس خبره دا ده چې د درد دوا د ښاغلي غنی لارې کیدل او د موقت ادارې منل کیدلی سي انا دا درد لا نور لارې چارې لري چې هغه ورته حل کو بیا به پر حکومت غږیږو مهم بحث همدا دی ډیر وخت چې حکومت ملامتیږي وایي چې ځکه ملامتي مسؤلیت دنه دا کړی چې ته ولې د قدرت قرباني کیدو ته او د اقتدار د لاسه ورکولو ته حاضر نه دغه ملامتي معقوله ده د حکومت په ادرس راځي چې لږ زره واقعیتونه تمزیر سو اوس تاسو مخکې دې څه خبرې وکړې وازه مسائل باندې د فوکس زه خو اول هغه وایم چې په داخل کې موږ یو کې د سیاسي نړۍ د ټول سلوکونو کالو را په دغه د پاکستان او ایران یو غلامي په په اړه کې چوری معلومات او خلک د ټول پیژنې یو کې د نور څخه د پاکستان پرزیدنت خبرې کې یو مهارت ډیر ممکن ده چې د پاکستان د خوانو کسانو دلته مامورسی یا حکومت یا په دولت کې موجود دي زه په حکومت کې هم کوم یو کاستی وینم زه په حکومت کې یو تعداد مغرور او مخرش افراد او اشخاص وینم هغوی په ډېره بده لهجه په ډېره تنده لهجه په داسې یوه لهجه چې جنګ یعنې په افغانستان کې دوام پیدا کړي او دوی په خپلو کرسیو کې همداسې میخپو په ناست وي نه دا هم درسته نه ده دا د خارجي هیوادونو د همسایګانو په مقابل کې باید له ډیپلوماسي نه کار واخلو د ډیپلوماسي له هدې نه کار واخلو ځکه موږ په دې پوهیږو چې د پاکستانیانو ادوانن په افغانستان کې د موږ سره جنګېږي د څلوېښتو کالو را په دې خوا دوی همیشه جنګېدلي او جنګېږي موږ په دې پوهیږو چې ایران خپل تحالفات په مرکزي ساحو کې له ډېر پخوانه پیل کړي هغوی دلته دستي ګروپونه لري اما دا باید له یاده وباسو چې د داسې مهیر دښمن په مقابل کې باید داسې لهجه موږ استعمال کړو چې موږ هغه داسې غافلګیر کړو چې په سیاسي توګه موږ اوله په شورا د ملل متحد کې ډېر یو کمسل نفر کینولی د ښځه د فعالیت د فکرنۍ د څوک څه ده هغه نسي کېدلی نسي تمامېدلی چې افغانستان هغه خواست هلته شورا د امنیت ته ورسېږي د پاکستان د مداخلاتو په مورد کې ونګونه سره کولای شي په نورو سفارتونو کې مثلا په امریکا کې چې ما لاس نور تکرار کړی بیا مو هم یو وسترنه جریم کې نو د صدا باندې افغانستان د پاره نامګری کی او د افغانستان د راو حقوق په مورد کې مالته مبارزه کوي موږ هم کمی لرو موږ هم اوس په دولت کې دا څه ده چې تا راستا ده یو رئیس جمهور خو په فاته ورسیږي د چا ناس نیسی د چا فلو نیسی د چا پکا ونیسی اما طالبان په خپل کې کوم تراسو په دې چې وایو به قرار به قول خلک دی وخت کوشي کوي همیشه وخت کوشي کوي د غشپاګو میاسته کې دوی څه تعامل کوي دا د جاهغه ته څه دوی تر بالکل د پاکستان په اشاره او دا د ډیر مننه سره صاحب ان شاء الله بیا هم تاسو سره ګورو سره ځم د پانتونو ساس غلې زترا پیژن په خیر غلې سلیم شي پیژن سره د بحث موضوع هم داده چې د جنگ محاسبه غلطه راخي چې هغه طالب سره به که هر چا سره ولي تحولات داسې ښکاری چې د سیاسي لارې په لټه کې ظاهرا لګیا یا سود قطر پلاوي کابل تر ازي فرمولې راوړي خبري کوي د سولې سرعت د پاره یو پلاوي د طالبان سره په تهران کې کینې د جواز ظریف پښتون کې په هر حال یو خاص سیاسي فارمولا د وضعیت د کنټرول لپاره د طالب د قناعت لپاره او د جمهوریت او د لاسرانو د حفظ لپاره شته لروي صدا سلامونه تاسو ته تاسو ته تلویزیون درنو لیدونکو ته او د باس ګډونوال ته زه فکر کوم بلې وو
او دا واضح ده چې په هیڅ وخت کې د نړۍ په هیڅ ګوټ کې هیڅ جګړه تر پای پورې دوام نه دی کړی او داغه د سولې د لارې حل شوی ده. زه فکر کوم په افغانستان کې در بل هر وخت اوس دغه فرصت رامنځته شوی دی، خصوصا کله چې نړیوالې ټولنې نظامي شتون په افغانستان کې پای ته رسیږي. د نړۍ هیوادونه او خصوصا د منطقې هیوادونه، زموږ ګاونډي هیوادونه چې هغه په افغانستان کې د نړیوالې ټولنې خصوصا د امریکا متحده ایالاتونو د نظامي حضور سره موافق نه و، دوی اوس بهترین فرصت لري چې راسي هغه خپل د سولې فارمولا راوړي، د افغانستان د حکومت سره شریکه کی او دغه مازلې ته په ګډه موږ د حل لار پیدا کوو. او زه فکر کوم دا کوشن اوس اداکل تر کونه یی طالب ته کوم وړاندیزونه کېدای شي د قناعت وړ ووسی. ډیر سیاسونو یو ځل بیا د سیاسي قدرت د انتقال بحث کرم کړی دی او د مشارکت بحث کرم کړی، بیا غم د موقت یا سرپرست حکومت تر چتر لاندې دغه بحثونه یو ځل بیا زور نیولی. دا یو ښه وړاندیز دی لپاره چې موږ فکر وکړو طالب خانی کولای شو یوازې طالب فکر کوم خپل غوښتنې پر افغانستان پر ملت باندې نسي تپلی، خصوصا بیا چې کله موږ د منطقي هیوادونه او نړیوال ټولنه د سولې په بحث کې راداخله وو، فکر کوم د طالب ژغ ډېر کمزوري کېږي او دلته هغه نسي کولای کېدای هغه ځینې وړاندیزونه غوښتنې ولري، خو دا په دې معنا نه ده چې د افغانستان خلک او نړیوال ټولنه به دا ورسره مني او دا په وار وار سره ثابته شوی وه. مثلا دوی د مخه د امارات د یادې غوښتنه کوله، په مسکو په کنفرانس کې واضح ورته وویل چې نور د امارات خوبونه ونه ویني، همداشان نور موضوعات چې دوی زیات ټینګار پر کوي چې په اول سر خو بېخي د اردو منحل و داشان اوس را نرم شوي دي. فکر کوم دا چې دوی څومره نور هم را نرم اوس هم د طالبانو د ویاندویانو اظهارات همدا دي چې وایي جګړه تر هغه د یو فشار په توګه ساتو چې د موږ مطلوبې سولې ته ورسیږو، تاسو راشئ اسلامي نظام قائم شي، دا دولت راشي موږ سره مدغم سي، او یو ډول د تسلیمۍ بحث کوي چې هغه ولسمشر وویل چې تسلیمي ناممکنه ده. طالبان اوس هم فکر کوي چې په قضیه کې باید برلاسې ادرس څخه خبرې وکړي. د جنګ غلط محاسبې چې طالبان ونه توانېد هغه سې چې فکر یې کوه په جنګ کې دوی دوامداره برلاسي ولري، دا به د دې لامل شي چې طالبان یو انعطاف ته اړ شي. طالبان بدبختی هم داده چې فکر کوي چې دوی د جنگ د لارې او فکر یې کوي چې د جنگ د لارې دی بریالي کېدای شي، خو دغه وروستۍ پیښو او تحولات وشو دله چې دوی هیڅ کله دغه هدف ته نسي رسېدلی، بلکې خپل ځان خرابوي. اوس دلته موضوع دا ده چې طالبان څنګه کولای شي چې موږ دغه خپل د خط څخه راواړو، هغه په اصطلاح سره مدني یو چوکاټ کې دی ځای پر ځای کو. هغه دا دی چې لومړی شرط طالبان په دوه شي باندې ډېر غره دي، یو توپک او دوم پاکستان. د دغو دوو څخه چې طالبان کله جلا نسي او یا د یو څخه جلا نسي، موږ فکر کوو چې په افغانستان کې هغه څه سوله چې د افغانستان خلک غواړي ناممکنه ده. طالبانو سره که دوی توپک شي دي اور بند وکړي، زه فکر کوم اوتومات پاکستان د دوی څخه لري کړي او فاصله نیسي، او دا پاکستان غوښتنه ده چې دوی د تشدد ته واچوي او رانی ته واچوي د افغانستان بنسټونه. یو تفاهم نږدې دی فکر کوي شو تفاهم ترکونه لدی لدل کیږي او کوم فشار لکبل به دا تفاهم کیږي ولی باید طالبان حاضر شي چې لدی حاضر شي د اوس یو بدلون چې راغلی دی، هغه دا دی چې د سیمې هیوادونه چې زه غواړم نمونه واخم په مشخصه توګه چې هغه کې روسیا ده، پاکستان دی، هندي، چین دی او امداشان ترکیه ده. دا هیوادونه غواړي په افغانستان کې دلته د افغانستان او د خپل ګټ پر منصر باندې یو نوی فضا رامنځته کړي، موږ سره تجارتي راکړې ورکړه ولري، دلته سولې، دلته امن، دلته کاروبار او تجارت دوام وکړي، او دوی د افغانستان څخه د یو ترانزیت په توګه باندې استفاده وکړي، او دا وخت ممکن ده چې په افغانستان کې سوله او امنیت یې. نو کله چې دغه هیوادونه ټول سره راټولېږي او یو داسې یو فضا رامنځته کوي چې دلته امن راسي او دلته قراري او دلته د دوی ګټې مخوندي، د افغانستان د خلکو ګټې مخوندي، زه فکر کوم طالبان اوتومات د فضا ته باید ځان داخل کړي او دا غوښتنې باید غاړه کړي. تاسو وګورئ دغه هیوادونه چې مخکې نوم واخیستي، اکثریت په غوڅ اکثریت سره دوی په د دې څخه مخکې په افغانستان کې د
امریکا د نظامی حضور څخه بیره درلودله او یو ډول اندیشنه درلوده او یو ډول نظرانه نظر و چې امریکا د و غزای څخه زرګونه مایل څخه چې کیدل تر غلې ده او دلته نظامی حضور لري په داسې حال کې چې هیڅ نتیجه په داسې کال کې د دوی په وینا باندې ور نه کړه اوس هغه بانه د منځتلې د اغه اندیشنه راپسی ده سیمه د خپل ثبات لپاره مجبوره ده چې ولارې ته برابر بالکل زه فکر کوم د افغانستان لپاره بهترین فرصت دی او خصوصا که موږ دې ټیک ته متوجه سو چې د افغانستان ولسمشر په دې ورستوي کې په دغه نیو پاسل کې د افغانستان څخه د نړیوال ټولنې د نظامي د حضور څخه وروسته د به طرفي پرساسات باندې کار کوي زه فکر کوم د زموږ لپاره بهترین فرصت دی او طالبان مجبور دي چې دغه فرصت څخه استفاده وکړي او په دا چوکاټ کې ځان جوړ کړي ډیر مننه سلامات اوسې صادقي صاحب اوس د لپاره پر حکومت هم کله کله نیوکې دي او نه نطاف د لپاره کسان حکومت دا کوي چې بندیان نرانیولې تر دوهې پلاوي پورې موږ نطاف خودلای دی هر وخت د مشارکت د لپاره هم چمتو یو ولی موجود سیاسون هم کله کله کتاس لري ډیر تند په حکومت ورزي وای چې دوی له اقتدار نه دي تیر او دغه د دې لامل شوی چې طالب جنگ ته بیرته باورمند کړي اوس د اقتدار د بحث په حل کېدو سره طالب خانې کېدای شي یا جګړه ختمېدای شي ګوري دې کې شک نشته چې په افغانستان کې سیاسيون هر کله اوازونه پورته کړی دي په دولت باندې انتقادونه په طالب باندې انتقادونه خو زه دا وایم چې اجازه راکړي چې اقلا طالب خپل یو طرحه به وړاندې کړي چې څه شی غواړم اسلامي نظام دلته خو زه په افغانستان کې زه خو پیګم نه نوی خلک ټول الحمدلله مسلمانان دلته ولا که زه خو د سړی را پیدا کوم چې هغه وایي چې زه کفري نظام غواړم لك دي تشريح وركي تفصيل وركي چې اسلامي نظام مطلب ده د اسلامي نظام څه شي ده هیڅ د سنلر هیڅ شي نه لري نو کچېر ته طالبانو مقصد امارت اسلامي وي کومې چې مخکې درلودو دا خو یو خوب و یو خیال و چې لاړو او کدی کوم شی لري خو د میز په سر کې دي او کچېر داسې نه کوي نو په دې باندې دې پوه شي چې جنگ د لارې د حل نه ده دا جنگ به دوام کوي تم به مری او زه به مرم خو یو خبره بس پینه به درته وکړو چې دا هی وطوال جامع جهانی تور په دې خبره باندې پوښ شي کلس کال نورم په دغه حالت کې چې مونږ یو وسو زای ته باندې رسی تر کومه پورې چې د بین المللي په سطح باندې په پاکستان باندې فشار راوونی شي چې پاکستان د خپل لاس وهنه نه لاس واخلي تروریزم طالب تمبیل تجهیز نه لاس وانخلي ولکه په سل کالو کې مونږ بسولې ته ورسېږو خدا جګړه به دا ویره توې دل به یو پاکستان خپل مزریات نه پریدي اقل دغه شل کال شاهدان چې مونږ یو غنه مخ کې خلا پریک دی دوی سو زل ډېر کلک وعده هم نړۍ سره هم افغانستان سره کړی چې مونږ نور ستراتیژي کوم کړل لرو مونږ نور تراګری نه پالو مونږ نور د یو خه متحد په سرګه تاسو ګورو ولی متاسفانه هر کله دوی وعده دروغ ولې او خپل مزریات کړی دی خلک وایي چې کزا د پاکستان هم مزر دی او دا نه اصلاح کیږي موږ ځان افغاني کتلې بوله ولی موږ د یو نسبی تفاهم لپاره زمينه نه برابر وک موږ لګم درک ولرو چې افغانان یو سره جوړ راشو بیا د پاکستان راسواني کوي ما د عقل مزاحمت به حد عقلی ساته کوي اوس خو موږ ولوی کتلې لري د طالبان د پاکستان په لمن کې ورېدري او جګړه کوي او نورم سیاسون حکومت طالب یو هم دغه اغنه لري چې راځي بین افغاني مذاکرات تلل شو موږ خپل دوسیه ورکو پاکستانیانو ته طالبان نشي کولای چې اقدام وکړي د سول لپاره نشي کولای چې تفاهم وکړي سیاسي نشي کولای چې تفاهم وکړي کومه نشي کولای وای د شپې د تارینه هر څوک یری خصوص حال وای څوک نه وای ځینی خلک یری خو په یو ځای وزنې سره ما چې کدل ته مې پراکتم وری ولا کوي یری زکه چې ما ته خدای کوم وخت راکړې ده په هغه وخت کې زمره باندې نور د خلک مان وجلم نشي دا هغه سناریو ده چې کومې د جهاد په وختو کې و دغه ټول چې دا موجوده د نن چې رهبری جهادونه دلته ناست خله چپ نیولې دي سره لپاره چپ نیولې دي که اواز پورته کې خدای ورسي سبا پاکستان د سیور باندې واسي چې چپ پاتې کېږي کنه اوس د طالبانو عین مشکل ده د طالبانو دوسیه دي د طالبانو کورونه عمل ته دي د طالبانو ضامن عمل ته دي طالب کدی معمولی غو نم د پاکستان د پالیسی د ایسای د پالیسی نه حرکتو کی سبب هغه حالت وي کوم چې برادر زنجیرونه غاړه کې اچولې لکه حیوان غوندي راخکل زنه په کوم چې دینه وری دا څنګه دم رزر دینه هیر شو اختر محمد کوم ځکه وجل شو مولا محمد عمر کوم ځکه مولا رباني مولا رباني کوم ځکه وجل شو اسما بن لادن یو ورو دا ټول دنیا پویږي یاسر دا د تروریزم زاله په پاکستان کې دی تمبیل تجهیز د پاکستان دی تر کومه پورې چې په پاکستان باندې کافی فشار راوستل نشي زه وایم چې پاکستان موږ سره مرسته ونه کی
وای مرا از خیرت و امید نیست شر نرسان. دید مرسته مون سره ونی که خالی ده شر نه مونتوی نرسی ده طالبان و تنبیل و تنجیز ده تروریزم تنبیل و تنجیز ده القایده تنبیل ده غیر لاس وقتی په خدای یقین وکړه چې موږ ډېر زر کولی شو چې یو بین الافغاني تحول ډېره مننه سانکزی صاحب. که څه هم امریکایان ډېر کوشش کوي چې وښیي چې له قضیې او حاله پورې پښه باسلې ده او کله کله هغه د بایډن د خبره په اساس هم چې افغانان یې خپله جوړه شي خپله قصه خپله حل کړي، ولې هر افغان ته چې دا خبره کوو نه یې مني او فکر کوي چې د جګړې او د بحران او د احتمالي سولې دواړو اړخونو یا د یو طرف او د بل طرف او د قصې هغه اصلي جرړه او د هغه مدیریت یې د امریکا په لاس کې ده. نن د جګړې شدت هم د یو مهندس شوې برنامې پر اساس و او پر امریکا یې تور پورې کوي. د سولې نیمبندې پروسې نیمبنده پاتې کېدل هم د امریکا یو پلان و. د خلیزاد د ماموریت د محوریت څرنګوالی هم د امریکا یو پلان و. اوس راځو دې ته چې که موږ په ځان بحث کوو که په سیمه بحث کوو، دا یو جلا بحث، ولې آیا امریکایان کومه برنامه لري د افغانستان لپاره یا رښتیا یې موږ حداقل پرېښیو خپل کار ته؟ زما په باور امریکایان اوس هم افغانستان څاري. افغانستان د هغوی د سر سره لاندې ده، د زربین لاندې ده، تماما مسایل د افغانستان تعقیبوي. او دغه مخکې یو ساعت مخکې هم چې ما تاسو ته ویلي دفاع کمیټه د وزارت خارجه بیانیه دا وسي ګویا که هر مملکت د افغانستان په بابت کې که ایران بیکناوي هر مجلس جوړوي هره ناسته غونډه سره بلي بلي، دا به د افغانستان دپاره یو ښه زیری نوید بوي. او موږ دا مسایل ټول سال او راغلو په دې کښې چې نن په دې موضوع د افغانستان د پاکستان برلاس دی. پاکستان ډېر قوي هېواد ده، پاکستان ډېر مهم هېواد ده، پاکستان ډېر شیطان هېواد ده. تاسې به وګورئ یو کس په د بېلتون غوښتونکو د بلوچو په سویس کې مړ کړو، یو ځوان چای پوښتنه ونه کړه. یوه بېلتون غوښتونکې جنۍ وه د بلوچو په کانادا کې څو وخته مخکې دا دوی مړه کړه. دا استاد چې وایي رښتیا وایي، دغه جاسوسان دغه مزدوران د پاکستان دغه یو ایس آی اجنټان چې نن په افغانستان کې دي، یو چې دا د کابل نه په سفرونو بوخت دي، کله مسکو ته ځي، کله یو جېته، کله بل چېرته چپلې په اوږه اچولي. دغه یو چې دا ټول د پاکستان په اشاره دي، دا ټول د پاکستان په دستور دي، تر هغه چې دلته اجماع جوړه نه شي. او ټول هغه سیاسیون لکه دغسې خلک چې عام خلک متفق شول او د ملي اردو ملي پولیسو امنیت سره یې لاس یو کړ، دغه غږ ته نباید کونه وایي دوی یو ځای نه شي سره. ډېره مشکله ده صلحه، صلحه په دې مملکت کښې چې په پارلمان کښې نیم جاسوسان ناست وي، په وزارتونو دفترونو کښې نیم جاسوسان ناست وي، او د افغانستان په مختلفو ساحاتو کښې د مرکز د کابل جاسوسان ناست وي، او حکومت هم پیسې ورته ورکوي، زرې موټرونه هم ورکوي، او دوی بیا د حکومت په ضد تبلیغ هم کوي. حکومت دغه قادر نه ده چې د دوی مخه ونیسي. حکومت دا قادر نه ده چې د کرزي مخه ونیسي. څه کرزی یې؟ ته چې کاره یې؟ ته کور چې کاره یې؟ ته چې د افغانستان د موضوع ته سپر نه ستا ده وینې وبیولې. طالب نه تا طالب جوړ کړ، همدومره طالبان ته هم ران کړل کرزیه. د تا په وخت کښې یو تعداد زیات قصدن و جبرن غره ته ځي شول. د تا کسانو به، د تا د هغه ګروپ انډیوالانو به، د تا د هغه دلې ټپلې انډیوالانو نه چې د سمسونه را وتلي وو، طالب به یې راونیو چې راوړه دوه لکه ډالره که نه زه د لېږم خاص ته و امنیت ملي ته ګونتانمو ته هغه دوه لکه ډالر نه پېژندلې ورکړې. موږ به واقعیتونه وایو. موږ نن چې دغه حالت ته رارسېدلي وو، د کرزي د لاسه رارسېدلي وو، باوجود دې چې دغه حکومت د اشرف غني په ډېرو مشکلاتو چالشونو سره مخ کړو. 15 کاله خو مکمل دی له ډاکتر عبدالله سره لاس او ګرېوان و، اوس هم دوه حکومت دي. ما مخکې هم ویلې تاسې زه د یو څه تازه کړم، ما مخکې اشاره وکړه د حکومت باندې چې یو تعداد کسان شته په حکومت کښې خلاف دغه شورا یعنې د صلحې تا ته څه کړي دي؟ دغه معاشونه خلک د لوږې نه مړه شول. د خدای دپاره تاسې د باندې ووځئ، خلق وږي دي، معلمین لاس نیسي ګدایي ته، دومره معاشونه چې دی هر ورځ یو مشاور مقرر کړه، هر ورځ یو مشاور مقرر کړه، هر ورځ دې شورا کښې د دې معاشونه خبرې دی؟ دې شورا یعنې د صلحې نه، د دوی د سفرونو له پیسو نه خبرې، د دوی له دې نورو امتیازاتو نه خبرې؟ دوی څه کړي دي غیر د دې نه چې افغانستان نور بحران ته دوی بوځي؟
بله ټول باید یو لاس وي، ټول باید متفق عمل وکړي. موږ ته باید پس لرې نظاره ازبک دوستان جکسلام وسلام ډېر دا شی نه وي، ټول باید هغسې وکړي. د دغه جنایتکار خلک په مقابل کښې باید همداسې چې ولسي خلک درېدلي چې ونه درېدو دا لار نه لري، سوله منځ ته نه راځي وروره. په دې خبرو باندې زه طالب کس کله دلته مجلس کښې کښېني کله هلته، دوی وخت کوچي کېږي، دوی غواړي چې دوه درې ولسوالیان ونیسي. اما داسې تاسو ته وایم چې دغه ولسوالیان نیولي، بېرته یې حکومت ونیسي. دغه ولسوالیانو باندې چې نور عملیات هم کوي، تاسې وګورئ چې لمړی به وي پوښتنې جوړېږي. او ځکه چې موږ یو وخت سیاف ویلی چې زموږ افتخار جهاز ده، زه نن د دې میز د شانه وایم چې د افغانستان افتخار د افغانستان نظامیان دي، د افغانستان درې ګونې قوتونه د افغانستان افتخارات دي. دا نه ده چې موږ نن د دې نه حمایت کوو چې دوی حکومت ساتي، نه. موږ د افغانستان د بشپړتیا د خاورې دپاره باید د خپلو دغه درې ګونو قوتونو سره موږ لاس یو کړو او د دوی نه حمایت وکړو. با وجود دې چې دوی شهدا ته څوک نه رسېږي، فامیلونو ته یې څوک نه رسېږي، هغه ورځ یو عسکر شهید شوی و جیب کښې دومره کاغذ و نوشته کړي و فلاني پسې درې زره روپۍ مې کور ته ورکړه چې بچیان مې وږي پاتې کېږي، هغه بېچاره شهید شو. موږ عسکر په دغسې حالتمونږ په دې د بوټ خاورې باید په سترګو کش کړو. اما د هغه خلکو قدرداني باید وکړو چې نن په مقابل کښې د طالب په ګوټ ګوټ د افغانستان کښې ډېره مننه کور ودان سنکزی صاحب که فرصت و بیا هم تاسو سره راځو. پېژاند صاحب، که دغه حالت دوام پیدا کوي، ځکه احتمال د دې مثلا تېره ورځ موږ بحث هم پر همدې درلوده، د طالبانو سره چې وغږېږي هغوی وایي چې دغه زموږ هغه دی تر هغو چې هغه غوښتنو ته چمتو شي مقابل طرف چې موږ یې غواړو. موږ تر هغې پورې د اسلامي نظام تر قایمېدو او د یوه بهرني سرتېري تر شونه پورې موږ دغه جګړې ته دوام ورکوو، د خپل د خوښې نظام تر قایمېدو پورې دوام ورکوو، د مقابل طرف د ماتېدو یا د هغوی د دې چمتو کېدو دپاره چې زموږ غوښتنې ومني دې دپاره موږ جګړې ته دوام ورکوو. دغه تشخیص د طالبانو وضعیت څخه چې په جګړه غواړي خپلې غوښتنې ومنل شي، خپلې غوښتنې ومني، خلک مقابل لوری، د دې انجام څه کېدای شي؟ ما مخکې یادونه وکړه چې طالبان پر دوه شنبه باندې اتکا کوي، یو ټوپک دی یو پاکستان دی. دې هغه وخت د دغو غوښتنو څخه تېرېدای سي او د ملي غوښتنو پر اساس باندې دوی مخته تللی سي چې دغه یوه څخه دوی ځان بیل کړي، که ټوپک دی که پاکستان دی. نو زه فکر کوم دا د دوی دغه نه دي، د دوی غوښتنې نه دي، دا د پاکستان د آی اس آی غوښتنې دي، دا د هغو هېوادونو غوښتنې دي چې هغه په افغانستان کښې خپل ستراتیژیک عمق دا لار غواړي چې هدف ته ورسېږي. نو زه فکر کوم دغه ارمان د دوی هېڅ کله نه پوره کېږي چې په افغانستان کښې یو بهرنی هم پاته نه سي. تاسو ولیدل چې د امریکا متحده ایالاتونو سره چې دوی هغه د سولې کوم کاغذ لاسلیک کړي و هغه کښې ویلي وه چې ټول بهرني به پر ټاکلې نېټه وځي. امریکا یو ځل خیا نېټه م وځنډېده خو دوی هېڅ هم ونه کړله او هېڅ یې ونه کړله. د دې تر څنګ ته امریکا اوس ویلي دي چې که د سپتمبر څخه وروسته هم زموږ څو سوه سرتېري به دلته پاتې سي. نو دا په دې معنا ده چې دوی دا ارمان هېڅ نه پوره کېږي. اوس دوی ته پکار ده چې د دغو دوو څخه یو دغه دوه شیان چې دوی اتکا ورباندې کوي د دغه څخه تېر سي او راسې واقعیت درک کړي چې دا نه د نړیوال ټولنې ورسره مني، د افغانستان حکومت ورسره مني. طالب ته څه ورکولی شي دا نظام چې مثلا هغه واقعیت درک کړي؟ طالب ته د قانون په چوکاټ کښې هر څه ورکولی شي، د دې حکومت ورته تېرېدای شي. واضح د افغانستان ولسمشر ویلي دي چې راسې د سولې پر بنسټ باندې د سولې پر اجنډا باندې خبرو وکړو، نېټه وټاکوي. ټاکنې کوو زه هم کاندید نه یم، زه کاندید نه یم، راسې واک ترلاسه کوي، خو واک د زور او د ټوپک د لارې نه. نور په افغانستان کښې هغه تاریخي تېروتنې مونږ نه د دې زه فکر کوم غټ انعطاف نشته. طالب دی چې مخکې یادونه وسوله چې یرغمل شوی دي، هلته د دوی دوسیې دي، هلته د دوی فامیلونه دي، هلته دوی څارل کېږي. د دې لینک څخه چې د دوی تړاو څخه چې دوی ځانه بیل نه کړي، زه فکر کوم دا به مشکل وي چې طالب په یو مدني چوکاټ کښې او په یو اصولي او په یو منطقي چوکاټ کښې راسې د سولې په خبرو میز ته کښېني. هماغه سرټمګي پر بنسټ باندې به مخته ځي متاسفانه. نه نو چې مخته ځي چې تر کوم ځي مخته ځي؟ په هر وخت کښې دوی د دوو پالیسیو څخه چې دا هم د
خپل هغه څوک دی ورسره تر څو وخت دا جګړه طالب انتخاب ده دا جګړه روانه ده تر هغه وخت پورې چې یو خو دوی خپل دونه شور پیدا کوي چې زه فکر کوم ډیره مشکله به چې دوه دوه تړوت خي یو پریږدي او بل دوه ملارې دا ده چې په دغه نوي فضا کې چې په افغانستان کې رامنځته شوې د بهرنیو ځواکونو د حضور د پای ته رسېدو وروسته پاکستان په اتومات ډول باندې دې ته چمتو کیږي چې په دغه چوکاټ کې ځان ځای کړي ځکه که دلته هند راځي پاکستان د هند ستر رقیب دی هغه غواړي چې عین ونډه په افغانستان کې ولري که دلته چین راځي که دلته روسیا راځي که نور هېوادونه راځي که ایران راځي دی باید په دغه چوکاټ کې یو ځای ځان ته پیدا کړي که نه یې منظبه کیږي او هماغه د طالب سره به روان وي او د دې تر څنګ به د افغانستان حکومت او د منطقې نور هېوادونه ځان ته یو برنامه جوړوي او دغه د طالب په شمول به دغه دوه غاړې منظوي کیږي او افغانستان به مخته ځي. ډېره مننه کور ودان صادقي صاحب. یو بحث دا هم دی چې که دغه هڅې چې وړاندې تاسو پراګنده او نامنظمې هڅې وبللې ولې په هر حال دوام ولري د تهران ناسه موږ ته سره کولی شي د ویل کېږي چې کري صاحب په شمول ډاکټر صاحب عبدالله او دغسې لوړ پوړو سیاسونو پلاوی مشا الله ډېرې معنادارو خبرې طالبانو سره وکړي هغه لاره موږ ته نتیجه راکولی شي هغه لاره چې موږ یې طالب په خپل ځای پرېږدي سوله کوي نه کوي ولې موږ د مسؤلیت په توګه ادا کړو یوازې د دوحې د مذاکراتو دفتر او میز دی یعنه تر هغې ور آخوا هم موږ د نظام پایز باندې نه یوازې د حکومت بحث د یو نظام او د جمهوریت د صف پایز باندې د سولې په باب کوم اقدامات وکړو دغه دوه اقدامات چې ما یاد کړو نتیجه درلودی شي یا بدیل اقدامات شته وکم سره یو ته پاغه باندې دا هوا ډیره زیاته ګرانه و ډیره خوخه و چې دا واخې وخوري نورې تر کورې خواندي ورته نه ورکو یو ځای کې ناس ته یو ملګری ورته ویل چې وای اندیواله وای ها وای دا واخه در باندې ډیره ګرانه ده خدای تک حیران شو ولې وای خدای دې داسې حیران کې لکه زه چې حیران اوس په دقه حالت کې خدای ورسېږي یو خاطر چې طالبان دي چې نه په خپله دومره درک احساس او منطق لري چې پوه شي چې زه څه کوم چې دا وطن ورانم دا وطن د چا دی دا بچي چې زه وژنم دا د چا دی دا خو زما ورور دی او دا زما وطن دی او نه دا توانمندي خوراکۍ لري چې د پرادي د زندان نه ځان خلاص کړي دا خوران لکه زندان غوندې دي تاسو یې د پوهېږئ چې یاسر صاحب اولادونه اوس په څه حالت کې دي د ملا برادر د وزارت خارجه نه سو آیات لاړو تاسو ته به یادیږي که نه یادیږي اجازه ور نه کړه چې ملاقات یې ورسره وکړي په زنجیرونو تړلی و لکه حیوان اوس چې تا خوشه کړی دی ته څه فکر کوې چې دا همداسې دي دا واقعتونه دي ورسرالو دې ته چې هغې خپل کار به کوي دا په موږ پورې چې څه مربوط دی یا په جمهوریت باندې یا په نظام باندې یا په حکومت باندې زه وایم که ډاکټر صاحب اشرف غنی غواړي چې په تاریخ کې دندې په یو زرین خط کې دی ولیکل شي لکه څنګه چې اعلان کړی دی چې راشي مذاکراتو ته راشي انتخاباتو ته راشي زه کاندیدم نه یم د زړه د اخلاص نور چې څه کولی شي دا یې وکړي خو نن دی که ته سبا دی د چا خبره دا وطن د افغانانو دی دا افغانانو ته پاتې کیږي خو طالبانو بیا هغه مخ نه لري موږ له خپل ادرسه کوم اقدام کولی شو دیر مسئولیت ما دا کړی سبا د مسئولیت او ملس لازم ګریوان کړي حکومت یو کار خپل دا کولی شي چې د ټول ولایتونو نه دوه علماء را وغواړي هغه علماء چې حکومت پرې وتللی نه چې څوک ور باندې انتقاد ونی کوي چې مثلا دا د حکومت دی او دی د مشهور دی دی د ټول منسجم کی مصارف د ورته ور کړی شي راولي کی طالبانو د نن د وطن خپل وطن یا کویت ته یا کوم ځای کې طالبان غواړي دی درش ورته کینی سپینه خبر اور سره وکړو چې کوم اسلامي نظام وړي مزه عالم تم طالبې را شروع د قران حدیث خو اسلام د پر مسلمان د پر خدا غو شي دي بشک د دې پر نه کې اور سره خبرې وکړو او بل خبر ده چې دا کوم حرکت چې دا وس شروع شوې دي دا ماتم د قنات وال دي زی په خو نیتي بولم دا کوم چې وزارت ارشاد حج اوقاف او شورای علماي په لاس نیولې چې د جهاني په سطح باندې د اسلامي مملکتو په سطح باندې یو آیات کې دې شو تا کل شي د دې لار شي طالبانو سره د خبرې وکي نو الله دې وکي چې یو لار د حل پیدا شي او د چا خبره و وزیر ډیر بیلار او مناسب تور غلې و چې دا زما زوی خود دې په نس لا کې څه وکم دې پولیس چې دې ته چې ورته و چې دا موز دې چې د وکړ بیا ورته دعا وکړه دعا
دی لاسونه پورته کړی وای خدا ته زما د زوی ته د نیک لارو هدایت وکي خو یقین من ناراضي چي ده چی مون خو دوا غاری کو خو یقین م پدې ناراضي چي د خلک د سان ډیره مننه خو د خدای نه امید لرم خدا زونه چې وخت پاتور زده درې وړم منو څخه مننه کوم د بحث موضوع مو د جګړې محاسبه غلط اسوه هغه چې طالبان فکر کوي نه تو نشي توانه د علاقه تیر سو ورځو کې حسابات شول چې یو سیمه یا یو خار یا زائد دوامدار توګه باندې سو ورځ د پاره وښ ساتلې نن حکومت نسی سبا طالب نن طالب نسی سبا حکومت نو پدې اساس باندې د احتمال صفر ته تقرب کوي چې طالبان نو توانی ګستر خارونه او نظام د جګړې لارې ونیسي او تر لاسه کړي او نظام د سقوط کړي نو چې کله جګړې ماسبه غلطه ده حد اقل د بهراني وضعیت ته خاص سیاسي فرموله ساده پر څه کارو شي تازه د سولې زین نوې هڅه شروع شي دي دا ځل باید د سولې د پاره هغه سیاسي چوکاټ سو سي چې هم طالب قانی شي هم افغانستان حفظ شي هم نظام حفظ شي هم ارزښتونه حفظ شي دا کوم ملمنو بحث وکړ تر بیا هم پاک الله لا لدلمو مننه